دا عرفی متعلق احادیث مبارکوں کے راضی ترمذی شریف میں حدیث نقل کرے دے حضرت ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد و فرمایا کہ دا اللہ رب العزت پر ذات میں پوخ یقین دے سوک دا عرفی روجو نیسی اللہ رب العزت پہ دا تیر یو کال او دا اندر یو کال گناہونا معاف کی ترم علمبے دا معلومول پکار دی عرفہ ستویل کی گی کم روز تا عرفہ ویل کی گی عرفہ یوم العرفہ آغا ورست ویل کی کم چنو ذی الحجہ دا اختر دا یو روز مخ کی دیتا یوم عرفہ ویل کی و دیو روز باندې روزی نیول دمر لوی ثواب لري تکبیرہ تشریق و نو ذی الحجہ باندې شروع شي او په دیارلسمه ذی الحجہ باندې مازدیګر مانځنه فوراً بعد چې کوم ویلی شي په دې سره ختم شي دا ټول 15 ورځې دي او 23 منځونه دي دیرش منځونه داسې دي چې د فرض مانځنه بعد با تکبیرہ تشریق ویل کیږي اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد دا دی یو پر ویل دا واجب او نارینو لپا تیز آواز او زنانو ورو آواز ویل دا بہتر دی محترم اچانا چی مون شوی دی جمع وشوا یا درکات شوی دی زان لے منزو کو مضبوط دی مجھے کل سلامو گرزی یا زان لکس زان لمنز ختم کی فرض مداس کسبا یو پیرا پتیزہ تکبیرہ تشریق ہوئی امام نہیں رشو مقتدیان لا انتظار نہ دی کول پکار بلکہ پتیز آواز شروع کول پکار دی چاہتا وریاد شروع بھی ہوئی اللہ رب العزت دی منگو تاوستا دا نیکو عمالو باندھ عمل کول توفیق را نصیب کی